حاجي لمن تاريخ حس زمون نخلق نبتي لمن تاريخ لمن تاريخ حس زمون نخلق نبتي وكي زمون يا زمتونو زماني پتی زمون تاريخ حس زمون نخلق نبتي وكي زمون بي عظمتونو زماني پتی او زه پا دي زمك بانده حسي کرخ نو باس زه پا دي زمك بانده حسي کرخ نو باس فكي دننا دسرو زرو خزاني پتی او There is a reason that people are hiding our history from our people, from us. It has the treasure of the glory of our history. And I'm not drawing lines on the land just for nothing. د یو تکلیف نه را تیر شوي نو په هغې هکله ما یو شعر لیکلی و چې مونږ د یوې دنیا خلک د دنیا د آبادۍ دعوې دروغ دی د دنیا د آبادۍ دعوې دروغ دي چې تر څو د پښتنو کورونه وران دي. That the stories of the world's development and prosperity are false until the homeland of Pashtuns is in destruction. You got it? Pashtun land remains unstable. It's not possible the world will get in instability. ولس جانان کنو د ټولو لس جانان بشي ولس جانان کنو د ټولو لس جانان بشي خلق پخ پلزم کا ودره دې اسمان بشي کلګ پخ پلزم کر ودره دې اسمان بشي ولس جانان کنو د ټولو لس جانان بشي د ژوند په شور کې زنې زنې اوازونه اورا د ژوند په شور کې ځنې ځنې اوازونه اورا که ناس یې پابسې که پاسې دې روان بشې که ناس یې پابسې که پاسې دې روان بشې ولس جانان کنو د ټولو لس جانان بشي په تنهایې کې وي بې دره بې دیاره سړې په تنهایې کې وي بې دره بې دیاره سړې د زړونو کور کلي لا راشنو ودان بشي زړونو کور کلي لا راشنو ودان بشي
زړونو کور کلیلا راشنو ودان بشي ستوري خالو نپتندو قد وطن دخلو ستوري خالو نپتندو قد وطن دخلو تیاری دے نشی پٹولے چراغان بشے تیاری دے نشی پٹولے چراغان بشے تیاری دے نشی پٹولے چراغان بشے د پردی سوری نا پخپلو سرو غرمو پیخائے د پردی سوری نا پخپلو سرو غرمو پیخائے دلتا با ڈیر گرانے که حل تشوے ارزان بشے دلتا با ڈیر گرانے که حل تشوی ارزان بشی دلتا بڈیر گرانی که حل تشوی ارزان بشی دخپل پر هر دل دسرو گلونو جبز دکا دخپل پر هر دل دسرو گلونو جبز دکا گل بپخ پلشی د گل د خاندان بشی گل بپخ پلشی د گل د خاندان بشی گل بپخ پلشی د گل د خاندان بشی ماتول هیڅ نه دی مشکل دل نپرتونو پولی ماتول هیڅ نه دی مشکل دل نپرتونو پولی د مینې لار واخلا یقین بشي ایمان بشي د مینې لار واخلا یقین بشي ایمان بشي د مینې لار واخلا یقین بشي ایمان بشي دا ته د خپل نومه داسې لرې ولې تختې دا ته د خپل نومه داسې لرې ولې تختې بلخ بس خو که ځان ته دې افغانو وې افغان بشي افغان د دې افغانو وې افغان بشي یا بنجاری شیا ملنګ د پښتنو د کوسو یا بنجاری شیا ملنګ د پښتنو د کوسو سائلا دا اعزاز حاصل کا شاہ جہان بشے سائلا دا اعزاز حاصل کا شاہ جہان بشے سائلا دا اعزاز